شروع کوم په نامه د خدای چې بخون کې او مهربان دی. څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په 15 جولای 2013 باندې په پاکستان کې د عوامو منډیټ په څه طریقې سره غلا کړی شو او د یو سازش لاندې دلته کې داسې خلک راوستي شو په اقتدار کې چې هغوی ته د دې خلکو د دې عوامو منډیټ نو حاصل او دا غی په نتیجه کې چې دا قوم کوم تکلیف سره مخ دی هغه مونږ ټولو ته واضح ده. د آل پارټیز کانفرنس د پاکستان د متحده اپوزیشن ټولو مشرانو دا فیصله کړې ده چې مونږ به په ټول پاکستان کې په 15 تاریخ باندې په 15 جولای باندې یو مسیا چې دی هغه بل مانځو. په دغه سلسله کې په پیښور کې د موټر وے سره خواته چې کوم پارک دی په هغې باندې د متحده اپوزیشن جلسدا احتجاج دی. زه ټولو پښتنو ته عموماً او د قومي وطن پارټۍ کارکنانو ته خصوصاً دا اپیل کومه چې هغوی په ګڼ تعداد کې په دې جلسه کې شرکت وکړي. ډېره مننه.